سلامونه او احترامات ملګرو د یوې ځانګړې خپرونې سره افسر افغان ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. یقینا چې زه د خپلو مرکو چې زما څومره هم لړۍ ده زه د هغې دا یوه خوشبخته کړۍ ګڼم. نن زه د پښتنې منطقې یو داسې دانشور یو داسې څېړنکار سره ناست یم چې دا زما دپاره د خوشحالۍ خبره ده. بدرالحکیم حکیمزی صاحب د چا چې 14 تصانیف تر اوسه پورې شته دی په مارکیټ کې موږ وینو. د دې ترڅنګه درې د دیو داسې تصانیف دي چې هغه شامل نصاب دي، یعنی هغه ځوانانو ته پیغلو ته په نصاب کې ښودل کیږي. د دې ترڅنګه څېړنه او زیږونه د دیو میدان دی. الله ورته په بېلابېلو ژبو باندې ښه پوهه ورکړې ده. د دې سیمې د دې جغرافیې د دې چاپېرچل په تاریخ باندې هم یو معتبر یو جوور او جوت غږ دی. ډېر خوشحاله یم دا وخت په باچا خان پوهنتون کې د لیکچرار په حیث باندې کار کوي. زه به ټول ملګري چې څومره په دغه وخت ما ګوري زما په شیشه باندې هغو ته به دا یو خوشخبري واورم او د اندیش بابا د دغه شعرونو نه چې په څه ده مروره چېرته تلې د پښتو دا ولې په دې ښار کې داسې غلې د پښتو او د بل سره خو ډېرې بهانې ډېر جوازونه دا ما او تا په څه باندې کږلې د پښتو. په باچا خان پوهنتون کې په لومبي ځل باندې پښتو BS شروع شو. څومره چې ځوانان پیغلې زده کړه کوونکي دي هغه اوس هلته باقاعده داخله کولی شي. نور به په دغه باندې رڼا بدرالحکیم حکیمزی صاحب ورځئ او د دې ترڅنګه د ژبې په اهمیت باندې به هم خبرې کوو. حکیمزی صاحب په خیر راغلی، ستړي مه شئ، خوشحاله اوسئ. خوشحاله اوسئ. تاسو هم ډېره زیاته مننه کوم حکیمزی صاحب. لومبۍ خبره خو به دا کوو تاسو چونکې باچا خان پوهنتون کې په خپله د لیکچرر په حیث باندې کار کوئ او سټوډنټانو ډېر خوښوي هم دا یو خبره هم ما اورېدلې ده. هغه وایي چې موږ سره داسې د هغه ډېر فرینک ماحول کې ډېر دوستانه ماحول کې د دې زده کړې موږ ترې کوو. اول راته دا ووایئ چې دا سوچ دا موټیویشن دا تحریک د کوم ځای نه راغی چې هلته تاسو BS هم شروع کوئ؟ حال دا دی چې کله کله موږ وینو پښتو طرف ته خلک کم راځي، سټوډنټس دومره وي هم نه، خو تاسو دا یو ډېر لوی جذبې سره BS هم هلته شروع کړو. دغه سوچ د کوم ځای نه راغی؟ د دې په شا باندې کوم زیار دی؟ اثر افغان صاحب د دې دغه سوچ پیدا کېدو یوه زاویه نه ده بلکې 2 په یو ځای باندې دي. یوه خو دا چې موږ په دې خبره پوهېږو چې علم رڼا ده او په دې کې په ټوله دنیا کې دویمه رایې نشته. همداسې ده. اوس دغه د علم دپاره بیا خلکو هغه اړې تړې کړي دي، یا کالجونه کولاو دي، یونیورسټیانې کولاو دي او نورې ادارې کولاو دي چې دغه علم خور کړي. چې په دغه کې یو باچا خان یونیورسټي هم ده او د لوی خوشحالۍ خبره بیا دا ده چې دا د هغه کس په نامه ده څوک چې د علم دپاره په ټوله نړۍ کې مشهور دی. همداسې هم دغه جذبه ده چې دغه نوم موږ دې ته مجبوروي چې د خپل وس نه هم زیات دغلته کار وکړو. ډېره لویه خبره. او بیا دا خبره چې علم د انسانیت په انسان کې د انسانیت ته راوستلو، د سړیتوب د پیدا کولو او د امن د خواخوږۍ د چاپېرچل د پیدا کولو او د بصارت او د بصیرت د پیدا کولو دپاره علم ډېر ضروري دی. او بیا هغه علم چې په خپله مورنۍ ژبه کې وشي، هغه علم چې هغه د دې اواز د په خپله زانګو کې اورېدلي، هغه ژبه، هغه پوهه او هغه تاریخ او ثقافت چې هغه د ده د پلار او د نیکه دستار او افتخاري، دا د نورو مضامینو سره هېڅکله برابر نه دی. ځکه چې دا هم دا د جزما پېژنګلو ده، هم په دې باندې پښتون ژوندی دی، هم په دې باندې هغه د نورو قومونو سره سیال دی. همداسې ده. موږ دلته کې تاسو پوښتنه وکړه چې یاره ولې موږ دلته کې BS شروع کړو؟ د هغې شاته هم دغه خبره ده چې موږ ماسټر کوو، هغه ختم شو. موږ MPhil داخلي ورکوو، موږ PhD دغلته تعلیمونه روان دي زموږ په ډپارټمنټ کې. خو د دې ترڅنګ موږ د ډېر وخت نه د BS کمې احساسوو، ځکه چې یو شمېر کسانو زموږ سره رابطې کولی چې دلته که موږ له BS ته راشي. ځکه چې زموږ د ډپارټمنټ چیرمین ښاغلی ډاکټر محب وزیر صاحب خصوصا د خپلو ماشومانو سره چې کومه مینه یا د دغه خپل ډپارټمنټ سره کوم اخلاص یا د خپلو ځوانانو د روزلو هغه کومه جذبه چې هغه لري، نو سټوډنټان یې دې ته مثال راجلب کول چې دلته راشي، خو موږ هغې ته غاړه نه وایښودې. اوس دا چې زموږ د یونیورسټۍ وایس چانسلر ښاغلی پروفیسر ډاکټر بشیر صاحب، زه وایم چې دا د یونیورسټیانو په تاریخ کې په وړاندې وار باندې داسې وشوه چې هغې د پښتو BS د سټوډنټانو دپاره هغه د سمیستر
چارجز چې دي هغه 40% کم کړه. ها دا ډېره لویه خبره ده چې څومره اورېدونکي دا یقینا چې د نورو یعنې 40% دا کم دي د بي ایس د پښتو چې کوم فیس دی د سمسټر او دا د نورو ډیسپلین چې څومره دي نورو ډپارټمنټ چې دي د هغې نه 40% کم دی. او بیا د دې تر څنګ بیا وایس چانسلر صاحب دا هم ډاډ راکړی دی چې په دې کې کم کسان موږ په بي ایس کې داخل کو 15 به داسې سکالرشپ هم دي تا لکه هغه نیډ بیس دی هغه احساس دی هغه مثال زکات دی هغه میرټ بیس دی چې په دې کې به 15 کسان یو قسم مفت کې هم سبق وایي. دا ډېر لویه خبره ده بېشکه. او دا زه او بلکې ټول خلک چې دا خبره کوي چې یاره د سرکار لاس په کار دی د یو ژبې او ادب په پرمختګ کې نو زموږ سره دا یوه بېلګه په باچا خان پوهنتون کې راغله چې کله وایس چانسلر صاحب غواړي چې پښتو ژبې او ادب سره هغه خپل اخلاقي پښتني چې کومه مینه ده هغه ورسره پوره کړي نو زموږ ډپارټمنټ یقینا په ټول باچا خان یونیورسټۍ کې چې تر ټولو زیات زه فکر کوم چې کوټلی او غښتلی دی هغه هم هغې د دغه رویې د وجې نه. سمه ده حکیم ځای صاحب ډېره زیاته مننه کومه ملګرو څنګه چې حکیم ځای صاحب وایي دا ډېر مهم خبر دی او دا چې څومره مخکې د ملګرو سره شریکولی شئ 40% په سکالرشپ باندې پښتو بي ایس باچا خان پوهنتون کې اوس کیږي د ښاغلي وایس چانسلر صاحب په ځانګړي مینه باندې د پښتو سره د ژبې سره او بیا په تیره بېلابېل سکالرشپس دي بلها سکالرشپس دي نو هغه ځوانان چې ما نه هم پوښتنه کوي یا د حکیم ځای صاحب نه یا د نورو نه چې چېرته داخله وکړو څنګه وکړو اوس په باچا خان پوهنتون کې بي ایس شروع شوی دی او تاسو داخله ترلاسه کولی شئ. حکیم ځای صاحب په لنډو ټکو کې به د مورنۍ ژبې په ارزښت باندې ستاسو نظر غواړم که چېرته قامونو ته که د دنیا هر قام دی هغه ته په مورنۍ ژبه کې زده کړې ورکړی شي نو څنګه هغه په اقتصادي توګه په معاشي توګه په علمي توګه په فکري توګه په دې نړۍ کې پرمختګ او برمختګ کولی شي. دا خبره خو د دنیا ټول پوهان هغه دا خبره باندې متفق دي چې انسان ته په جینس کې د هغه د مورنۍ ژبې د زده کړې خواص په لاس باندې ورځي یعنې دا انتقال کېږي منتقل کېږي د یو نسل نه بل نسل ته او د دې خاطره ځینې پوهان دا خبره کوي چې ماشوم په زانګو کې پروت وي او ده ته خپلې ژبې موسیقي ولګېسو نو د ده خپې په حرکت کې راځي. د دې مطلب دی چې دا بیخي د نیچر سره تړلې خبره ده. بیا په دغه ژبه کې چې مونږ وړاندې چې مونږ د خپل پلار نه د خپل مور نه رجي او د قربان اوازونه اورېدلي یعنې د مینې غږ مونږ اورېدلی هغه ژبه بیخي زمونږ د ذهن او زمونږ د بدن یوه خلیه جوړه شوې همدغه ژبه دی چې په هغې کې کله زده کړې کېږي په هغې کې دویمه واسطه نه وي که موږ په یو پردیو ژبه کې علم زده کوو یقینا زده کېږي خو هغه د واسطې له لارې راځي لکه مثال موږ په انګریزي کې کوو په عربي کې کوو په روسي کې کوو نو په لاشعوري طور هغه موږ پښتو ته ژباړو ذهن ته ورګزارو د دې خاطره دغه زموږ ذهن په یو وخت کې په دوو ځایونو کې لګیا دی کار کوي نو هغه کم څه چې موږ د زده کړې کول غواړو هغې کې لږ رکاوټ راشي او هغه شاته پاتې شي. د دې وجه نه تاسو به اندازه کړئ چې په پاکستان چې دلته کې زموږ نظام تعلیم په انګریزي کې دی زیاتره د دې وجه نه موږ ښه ساینسدان پیدا نه کوو موږ ښه سیاستدان پیدا نه کوو موږ ښه جیالوجست پیدا نه کوو ښه جغرافیهدانو پیدا نه کوو که دا یوازې پښتو نه بلکې که دا د پاکستان نورې چې څومره ژبې دي په دغه ټولو ژبو کې زموږ یعنې په مورنو ژبو کې تعلیم راشي نو زموږ دا د ترقۍ شرح چې د یو په 100 سوه کېدلی شي. بیا دا چې د پښتو یوازې زموږ د ژبې نوم نه دی دا زموږ کلچر دی دا زموږ تهذیب دی دا زموږ پیژنګلو ده په دې کې داسې اصطلاحات دي چې هغه اصطلاحات زما د ثقافت برخه ده او دا په بله ژبه کې زه د ژباړې د لارې نشم زده کولی مثال ملاتړ به زه په اردو کې چېرته ګورم ننوات به زه په انګریزي کې چېرته ګورم او دغه زموږ شخصیت جوړوي یعنې د تعلیم مطلب دی د انسان نه انسان جوړول نو چې کله زه په خپله ژبه کې زده کړم هغه خپل ثقافت پکې زده کړم نو زه به رښتونی انسان جوړېږم زه به رښتونی پښتون جوړېږم زه به رښتونی مسلمان جوړېږم او د ټولې نړۍ دپاره به د امن علمبردار جوړېږم که دغسې ونشي نو زمونږ خپې به د خپلې ځمکې نه پورته وي او بیا به سیلې چې کم طرف ته زیاتېږي موږ به تښتوي نو د شخصیت سازۍ دپاره د هر څه نه زیات زه د مادې نه زیات په روحانیت یقین لرم یعنې موږ ته د یو ښه پښتون جوړولو د ښه انسان جوړولو د ښه شهري جوړولو دپاره پکار دی چې په خپله مورنۍ ژبه کې زده کړې وکړو. صحیح حکیم ځای صاحب اخري پوښتنه ده او که په لنډو ټکو کې جواب راکړو عام وګړی دا ټک کوي
چې په وړو ژبو کې چې څومره دي په دې کې معاش نشته دی، په دې کې اقتصاد نشته دی، دا موږ د خېټې سره نشو تړلی. په دې اړه به څه ویل غواړئ؟ دا خبره بیخي سمه ده چې زمونږ د پاکستان چې د بدمرغۍ نه هغه انګریزي چې ده هغه زمونږ د اقتصاد ژبه جوړه شوې ده. خو په دې نږدې وختونو کې افسر افغان صاحب تاسو په نوټس کې به راغلي چې 96 لیکچرران هغه بل کال پښتو اس اس په حساب باندې د هغوی سلیکشن وشو. دا اوس بیا اس اس بلا پوسټونه راغلي دي او د لیکچرر ورسره دنیا راغلي دي. نو یوه ژبه چې د اقتصاد نه ده، د بازار نه ده، زما د روزګار نه ده، نو له دې هغه ژبه چې دی هغه زما دپاره بېکاره ده، ځکه چې موږ په خپله ځمکه کې هغه فصل کرو چې په منډای کې د هغې قیمت زیات دی. زموږ کشمالی ډېر خوښ دی، خو موږ د کشمالي په ځای غنم کرو ځکه چې موږ مادي فایده ګورو. زموږ انګریزي او میډیکل او نور انجینرینګ زموږ خوښ نه دي، خو زموږ منډایي او زموږ بازار او زموږ روزګار پکې دی. نو چې کله په پښتو کې زما روزګار دغه شروع شو، اوس زیاتونه زیات کسان راځي زموږ سره په بي ایس کې ایډمیشن کول غواړي، زموږ سره په ایم فل او پی ایچ ډي کې هم کول غواړي، د دې خاطره چې هغوی ولیدل چې بازار د دې ښه شوی دی او مارکیټ د دې ګرم دی. نو همدغه وجه دا چې دا موږ کله نه کله مطالبه کوو چې راځئ چې د خپل پښتو د خپل روزګار کو، د خپل دفتر کو، د خپل سرکار کو، او چې کله د سرکار نگرانی پکې راله او زما د روزګار پخلی پکې وشو، بیا به دې پښتو له د پښتو د زده کړې دپاره والدین خپلو بچو له ټیویشنې نیسي. ډېره زیاته مننه کوم حکیم ځای صاحب د وخت راکولو، د معتبرو او قیمتي خبرو شریکولو. الله ورته خوشحاله لر ملګرو. یو ځل بیا په تلو تلو کې دغه پیغام باچا خان پوهنتون کې او د دې ترڅنګ نور هم خیبر پښتونخوا کې بېلابېلو پوهنتونونو کې د پښتو زده کړې اوس کېږي. خو حکیم ځای صاحب چونکې د باچا خان پوهنتون لیکچرر دی، نو هلته باقاعده دا یو اناونسمنټ، یو اعلان ټولو ملګرو ته موږ کول غواړو. د بي ایس باقاعده زده کړې شروع شوي دي، په سکالرشپ باندې هم تاسو راتلی شئ او په 40% چې کوم د دې پرسنټیج دی په هغې باندې هم تاسو راتلی شئ. بیا به راځو، نورې خبرې به کوو، نور پیغامونه به راوړو. افسر افغان ته اجازت راکوئ. د لوی الله